السلام علیکم. یو څو ورځې مخکې یو نطاق په فیسبوک کې یو پوسټ کړی او د دې خبرې وضاحت غوښتو، کوم انتقاد نه کوو، خو ما په فیسبوک کې بعضې انتقادونه ولیدل، خصوصا د دې حج په وخت کې دا انتقادونه کیږي چې ولې حجاج سعودي ته حج ته ځي، مکه او مدینې ته ځي، ولې په افغانستان کې چې تقریبا 95% خلک د فقر لاندې ژوند کوي هغوی ته خپل دغه د حج پیسې نه ورکوي. ورونو خویندو، څوکم چې دا انتقاد کوي په دو مسلو باندې نه پوهیږي، یو په اسلامي احکاماتو باندې خبر نه دي، او دویم د اقتصاد په بنیاد باندې هم خبر نه دي. راځئ چې د اسلام بحث وکړو. په اسلام کې موږ ډیر غټ فرق لرو د فرض د عمل کې او بل د نفل او د سنت په عمل کې. دغه غټ فرق دی، حج فرض دی، او ابن قدامه په خپل کتاب کې المغني کې لیکلي دي، والیوم څلورم کتاب ورقه نمبر 212، هلته لیکلي دي امام ابو حنیفه او امام مالک د دواړو نظر اغسته دی. د دوی نظر دا چې چا باندې حج فرض شي جدا باید هغه د حج پلان وکړي، یعنی شاته کوی نشي. یعنی حج بدون د شک فرض دی په یو مسلمان باندې چې چا پیسې امکانات لري، چا شرایط باید پوره وي، چې هغه باید مالدار وي، فزیکی جوړ وي، اقتصادي جوړ وي، عقلي جوړ وي، نو هغه نه بعد په هغه باندې حج فرض کیږي. نو بدون د شک چې یو مسلمان خپل فرایض دومره جدي نیسي، نو تر څو چې هغه مالداریت یو مقام ته رسیږي، په جریان کې د هغه صدقه، د هغه قرباني، د هغه زکات الفطر، زکات دا هم هغه باید ادا کړي، چون زکات پې هم فرض شوی دی. نو دغه بخش یې تیار غریبانو ته روان دی. غریب سره کومک کول بدون د شک چې اسلام کې یو عظیم اجر لري، لیکن بیا هم په موږ باندې فرض نه دی. که ستا یو همسایه غریب دی او هغه وږی دی، ته نشي کولی چې خپل روژه او موز پرېږدي او د همسایه تسلي ساته په کومک کې ودرېږي. نه، ته به یو بیلنس جوړی، یو اعتدال به جوړی چې ته هم وکولی شي خپل همسایه سره کومک وکړي او هم خپل فرایض باندې ادا کړي. که ته وایې چې نه، دا سیستم صحیح نه دی، باید غریبانو ته پیسې ورکړل شي، نو زما ورور ستا ته دا وایم چې ته د الله نه بهتره پوهېږې، چا چې دا دنیا، دا کائنات، انسانان او دوی ته سیستم جوړ کړی دی، نو بدون شک نه پوهېږي. اوس راځو اقتصادي بحث وکړو. په اقتصادي بحث باندې موږ غریبانو ته چې کله کومک ورکوو، په اصل کې کومک دی، لیکن اصلي کومک به دا وي چې په یو ملک کې موږ معاملاتو ته امکانات جوړ کړو. مثال درکومه، چې کله یو حاجي حج ته ځي، بدون د شک هغه به وزارت د حج اوقاف ته پیسې ورکوي. وزارت حج اوقاف چې دی، یو امکانات لاسته راوړي، انکم لاسته راوړي، عوایدات زیاتیږي. کوم ارګانونه چې په دې بخش کار کوي هغو مصروفه دي، کوم ټراول ایجنسیانې چې ټکټونه اخلي هغوی ته انکم رسیږي، کوم کسان چې سهولت ته ورکوي هغوی ته انکم رسیږي، مثلا دوی ته ټریننګ ورکوي، د حج باره کې درسونو ته ورکوي، حج کو سره سفر کوي. نو دا هر یو په اکنامیک کې، په اقتصاد کې دوی ته ترانزیکشن وي، هر یو یو ترانزیکشن جوړیږي. که چا هم بنیادی اقتصاد لوستی وي، نو دوی پوهیږي چې د اقتصاد بنیادی ستنه ترانزیکشن دی، یعنی معاملات دی، چې په هر ځای کې ترانزیکشن کیږي دا پیسې تیتیږي خلکو سره. چې کله پیسې تیت شوي، خپل مثال زیاتومه، یو حاجی ټراول ایجنسی ته ځي، ټکټ اخلي، هلته پیسې لاړه، ټکټ فروش هغه ته ټکټ ورکوي، پر بیرته تا په ټکټ کوم ګټه کوي، هم خپل ځان ته انکم لاړو او هم دولت ته ټیکس ورکوو. نو دلته وګور څومره خلک داخل شو، دولت هغه پیسې راخلي چې کوم ته ټیکس تلی دی، سړک پرې جوړوي، شفخانه پرې سپورټوي، مکتبونه پرې سپورټ کوي. نو دا یو سیستم دی اقتصادي. که ته چېرته ووایې چې دا کوم 1800 فی کوم چې 1502 حجاج ته چې کوم کوټه ورکړې وه سعودي عربیا، چې دغه پیسې موږ ټولو وخلو غریبانو ته ورکو او هغوی ترانزیکشن پرې جوړ نه کړي او فقط دا چې خپل ځان ته پرې ډوډۍ واخلي، اصل کې ته د افغانستان اقتصاد نورم خرابوي او په اوږدمهاله ډول دوی سره نقصان کوي. که څوک هم په اقتصاد پوهیږي، زما په دې خبره باندې پوهیږي، لیکن مقصد مې څه دی، دا کوم پیسې چې حجاج مصرفوي دا ډایرکټ ټول سعودي جیب ته نه ځي. زه منم چې سعودي د کال $8 بلین تقریبا د حج د مراسمو نه ګټه کوي، یعنی انکم ته راځي، لیکن هغه صرف د حج پیسې نه دي، بلکې چلته هغوی شپه کوي، پاتې کیږي، دکې نور ډیر تعریفات دي. سبا پورې زه باندې بحث کولی شم چې یو حاجي افغانستان نه بیرون ځي، نوې نظریه راوړي، بدون یعنی چې اسلام ضد بیخي لرې کړمه، دنیایي بحثونه باندې مخکې لاړ شمه. سبا پورې بحث کولی شم چې یو کس چې د افغانستان یا د خپل مل نه ځي
او بل ملتزی الته نور حجان سره ګوري نظریات بدلی یو بل سره خبرې کوي رابطې جوړیږي ورسته یو بل سره تجارت کوي ډیر زیاتې فائدې لري لیکن شرعی مسله ډیر واضح ده چې حج په هر یو مسلمان چې فرض کیږي هغه باندې یو ځل په خپل ژوند کې په حج فرض ده په نوفل ډول باندې یعنی دویم دریم ځل ډول باندې علما بدون شک په دې کې بحث کړی دی چې باید څه شی وشي او ډیرو علماو بعض علماو دا هم ویلي دي بلکې بعضو نه ډیر نمبر دی چې چا باندې څو ځلې حج کړی وي لازم نه دی چې بار بار حج وکړي کولی شي چې فقرا سره کومک کړي لیکن اول ځل د پاچا باندې چې حج فرض شوی دی دا باید لاړ شي او بدون د شک چې یو کس مالداره دی حج پې فرض دی حج ته لاړ شي الله ته نږدې شي الله ته هدایت وکړي بېرته راشي بدون شکه نور مال کور کې پروت دی الله زړه نرم کړي او غریبانو ته ورکړي نو د اسلامي په احکاماتو ګورنو خویندو ډیر غټ خیر پروت وي نو هرګز دغه احکامات دغه کوم قوانین چې الله سبحانه جوړ کړي دي دا د انسانانو د خیر لپاره دي او دې خیر تاسو شر ملټوي او مکم فکر پې کوئ که فکر کوئ نو بیا چانه پښتنه وکوئ چې څوک پوهیږي نو د دې نطاق هم داسې نور فیسبوک ګورنو په دې موضوع باندې بحث کوو امید لرم جواب پیدا شوی وي او ټول حجاج چې هلته ځي افغانستان ته دعا وکوئ موږ ته دعا وکوئ انشاءالله چې وکولی شو په دې دنیا کې هم خوشاله ژوند وکړو او په آخرت کې هم بارک الله لی ولکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.